مهو دند نو ویډیو ما ته را لېږه خا او تاسو به درو لېګه ما زه به خپل واتس اپ درکم خجی لالا جی کالام نہ درے گھنٹے سفر نہ لگ مخ کی راغلی اور دا مہوڈن دے سائٹ نو لگ مونگا ہاں آو خلو کو تلی دے سیوم اور دا وس مونږه مخیر روان یو تاسو ته غډند خیمه پسنو مانی چې دا زینوم کې خود له شوې ده تاسو لګ صبر وکي اسی خو وینا کنه چې سوار ډیر خپل ده دا نیچرل کوټ کوټ کې بھرا هوا ہے یو پختل فزن مال راځیم نا رو رو مونږه انس دیکھی کو اغه مہو ڈنٹا مہو ڈن ڈن دوی ته کا پتا نه سده تاسو ته وخیو او کنه ها ورا خو مزیدار یخته راځي کنه خلکو دلته را مې خطا کړه اصل کی دلتا انٹرنیٹ ڈیرا مسئلہ تھا میں چی سگنل زوم نشتا ورنہ ماں بس بتا اس طرح لائیو راغلی وہ ماں پہ یوٹیوب اور پہ فیس بک مانی ہو انفارچونیٹلی دلتا نہ سگنل شتا نہ انٹرنیٹ سا کنیکشن شتا نہ وائی فائی سا سسٹم شتا نو زا کا خیر خوب ہم زتا اس طرح بشیر کا ماں دٹول خلق دی زن علی گیا دی دادی دم هوډن وګوري نن سبا خو مزید دی کې یو زی تاسو هم نه وګوري انټرنیټ او فیسبوک په ثرو باندې تاسو ورڅ کا دی شي بس دادی لالا جی او اغا جی دلته خو سه خارم نه کنا ما خپل فیملی ټول اغه لری سایت ته پاتې کړی دا ورځ راغلی یم آواز مل چې تاسو ته دا سینو خیو زیو خیو اغه ځان رائټ کې ورځ راغلی یم صرف تاسو لپاره چې ویډیو راغکم کلی اوبه دی بلو کلر کی خیر اوبه خوی بلو انیویز آئی تھنک دس از انف نو گوری تاسو صحیح دا ڈیرا مننا نا